بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو خوغو او متدين مسلمانان په دې هيله چې دار ورس د مبارک روجیم ختیر شوی درنو او قدر منو هیوادوالو غوړو چې د تیرو بحثونو په شان د الله په هغه نظام باندې چې دا بدن یو الهي امانت او نعمت ته او کوم حکمت ولي چې د الله د حکمرانۍ نه ځان قربانۍ څه فواید څه ګټې او بیا په تیره سره د روژې مبارکې د هرې ورځې ګټې اخروي ګټې او دنیایي ګټې لکه څنګه چې تاسې په تیرو اتو برنامو سره ولیدل چې زموږ په کلیوي سیستم د دماغي سیستم د قلب په سیستم او وعي سیستم او کبدي سیستم او هضمي سیستم او د عضویت په هره برخه کې ما تاسې ته د دې هغه ټول ابعاد د ګټو تشریح کړه. درنو هیوادوالو، غواړو چې نن د قلب سلیم چې د روژې په واسطه قلب څنګه سلیم کیږي او د دماغ سلیم د الله د ټولو عبادتونو دپاره په کار دا دی چې انسان په خضوع او خشوع کې اوسیږي او د دینه هدف او مطلب دا دی چې د انسان بدن د دوو معدو څخه چې جوړ شوی چې یو د هغه باډي ده او بل روح دی. د روح دپاره ښه غذا هغه قرآني او هغه د قرآن انوار دي چې په نبی علیه الصلاة والسلام باندې په دویش کاله دو میاشتې او دویشتو ورځو کې راغلی دي. درنو هیوادوالو، قرآن د نبی علیه الصلاة والسلام د راتګ نه مخکې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا دومره یو لوړ کتاب دی او دا په دې میاشت کې راغلی دی ځکه دا میاشت ډیر انور ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الله تعالی، الله تبارک تعالی وی د هغه کس دپاره یرفع اقواما بهذا الکتاب، هر هغه چا چې د دې کتاب احترام وکړلو، هر هغه چا چې د دې کتاب د اوامرو احترام وکړلو، نو دا به ډیره ترقي ورکړي. ویدعو به اخرین، هر هغه چا چې دې روژې تشا کړه، هر هغه چا چې د روژې په میاشت کې دې کتاب تشا کړه، نو هغه به د بدترین امتونو او د بدترینو انسانانو نه وي. درنو او ګرانو هیوادوالو، زموږ دا بدن څنګه ښایسته کیږي؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې قرآن ما ته را انتقال شو و یوه تله د میزان راغله او د غار حرا په خوله کې د یو الله د مخلوق په واسطه ونیول شوه، نو دې تلې صاحب د مدین د بشر نه شروع وکړله او آدم علیه الصلاة والسلام یې راوړو او په یوه تله کې فی شمال او زی په یمین ښي تله کې کینولم تر داود علیه الصلاة والسلام پورې وي دا ټولې تلې خلک راتلل او دا طلب پورته کېدله مګم زه سپک نه شوم، دوی به درنیدل نه. نو بناء یو بل سره یعنی جبریل امین او میکایل تصمیم ونیو چې دی بشر ته د الله دی محمد رسول الله ته د الله داسې کتاب را انتقال شو چې دغه اوله مدرسه وه، ځکه زی غار حراو متعلم محمد رسول الله و معلم رب المنانو. یو درنو هیوادوالو، یو کاسب دی او یو خالق دی. یو انسان هیڅ کله نشي کېدلی چې خالق شي، خو کاسب کېدی شي. د مثال په طور یو دیقان په پټي کې یوه کوي، پټی وتره کوي او غنم گزاري، بیا غنم راشنه کیږي، غله جوړیږي، دا خلق شو. خو کاسب د دو مخلوقاتو چې دا ځمکه مخلوق د الله دی، دا دانې مخلوق د الله دی او دا اوبم مخلوق د الله دی، سره یو ځای کړه، خو دا خالق نه دی. نو پس بناء الله خالقو، ځکه الله په کلام قرآن کې فرمایي الرحمن علم القرآن، ای پیغمبره زه ستا استازیم، ما تا ته دا قرآن درښودلی دی. نو څه ښایسته مدرسه، د دین اوله مدرسه زی غار حرا متعلم محمد رسول الله و معلم رب المنان، او کاسب راوړونکی یو ځای کوونکی جبریل امین. فرمایي عبدالله بن حارث نه روایت دی چې محمد رسول الله نه پوښتنه وشوله چې دا د زیور د قرآن معنی ته څونه پوه شوې؟ هغه زمی زمی قصه ډیره لویه ده، زه به فقط دونه وایم چې انسان دغه روحي قوه فقط په قرآن باندې تازه کیږي او د الله په احاکیمو باندې تازه کیږي، او د انسان باډي هغه د غذا په واسطه چې هغه هم د الله ټول رضامندي پکې وي، نو انسان ته سیرت او صورت وربخي. درنو هیوادوالو، په موږ حق دی چې خپل بدنونه
او خپل ټول ماشينري چې الله زمو په بدن کې زیب زی کړی دي دا په سالمه توګه وچلو. نن غواړو چې څومره حجرات د انسان په دماغ کې پراته دي او د روزې په مش کې د تراو په کولو سره څومره دا حجرات خپل زمکه ته چارج ورکي او د زمکه نه مفید چارجونه اخلي. درنو هیوادوالو، نبی علیه الصلاة والسلام ته چې به څوک راغی او لږ به په قهر یا به قهرجنو یا به په خپل تصمیم کې داسې زلاله به یې درلودله، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به ورته وفرمایل صلو رکعتین، تاسې لاړ شئ لمونځ وکړئ. او په دې لمانځه کې د هغه هم دا خیر و چې ده به دا سجدې کې رب ته خپله عذر او رب ته پښیماني او رب ته عجزي اعلانوله. او په دغه سجده کې حکمتولي او حکمراني دواړه جدا جدا وي. حکمتولي دا وه چې د انسان نه د قهر حجرات او چارجونه د ځمکې سره د ځمکې د چارجونو د تاثیر لاندې راځي او په یوه سجده کې دا ټول د مینځه وړي او سالمې حجرې د ځمکې نه او د انسانیت او بشریت د انسان دماغ ته انتقالیږي. مفصلا تفسیري په وړو وړو الفاظو کې برنامې بسوالی کوو. قلبي سلیم ته راځو، هغه څوک چې د ده زړه پاکیږي په دو انوارو، په دو اشکالو، په دو رحمتونو د الله پاکیږي. یو هغه زړه چې فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرض، الله په سورت بقره کې مونږ ته فرمایي زړونه څه وخت توریږي او مهر کیږي. مهر نه هدف دا چې د الله هدایتو ته لارې نه پیدا کوي. ای درنو هیوادوالو، د زیاتو هغه موادو په اخیستلو سره ځی غذایي منبع او دا رحمتي منبع دواړه تاسو ته تشریح کوم. هر هغه وخت یو انسان وغواړي چې د قلبي امراضو نه خلاص وي، دا به دوه سلسلې مخکې وړي. یو به سجده ډیره اوږده کوي، هغه صورت کې زړه ډیر ښه کار او خپل ځان تخلیه کولی شي چې د ځان نه سر ټیټ پیدا کړي. درنو هیوادوالو، تاسې وګورئ پرته د سجدې نه د عضویت په نورو ټولو حالاتو کې، په استراحت کې، په منډه کې، په ناسته کې، تاسې بل داسې حالت موږ ته راوښی وئ چې زړه دې د سر د پاسه شي. یوازینۍ سجده ده چې سر پاسه لاندې کیږي او زړه پې د پاسه کیږي او زړه خپله ټوله د وینې محتوي سر ته ارتوي او سر ښه اکسیجن او ښه تعقل او د ښه فکر خاوند کیږي. په عامه اصطلاح اروای او د هغه لمدېدل ډېر زیاتیږي. نو دا شوه د طب یوه برخه. او بله برخه دا چې قلب څنګه سلیم کیږي، هغه دا ده چې د هرې ګناه او د هرې عمل چې الله منکراتو کې راوستې وي او د الله د قوانینو خلاف وي، دغه منکرات په زړه کې یو تور څاڅکی اچوي. دا څاڅکی چلیږي چلیږي او بالاخره د زړه نیمه برخه چې 5% شي، 50% شي او پسې پورته یو 50% شي، دا زړه چې تور شو، دې زړه ته وایي چې اوس فی قلوبهم مرض. دا زړه د هدایت د سیورو نه، د هدایت د ستارو نه او د هدایت د رڼا نه خلاص شو. درنو او قدرمنو هیوادوالو، مونږ وایو چې څنګه وشو کړه چې دا زړه سالم کړو. زړه څه وخت سالم کیږي؟ چې د زړه رګونه د وازدو نه خلاص وي، د زړه د ټولو رګونو او ډیپوګانو او د بدن د رګونو او ډیپوګانو یوازنۍ میاشت چې هغه قلب رسما په غذایي منبع او یا په طبي شکل باندې رب ته تسلیمیږي، هغه د روژې میاشت. دلته هغه شهمي کتلات، شهمی اسیدونه، شهمی زنجیرونه او شهمی قوی چې هغه د زړه حرکات تنظیموي، د زړه ته د اکسیجن راتګ تنظیموي، د زړه سیالي یا برقي چارجونه تنظیموي او زړه په خپله په محرک او حیثي شکل باندې په دواړو لارو کې ساتي. دا کله چې دا بیلانس تغییر وخوري، بناءً دا مانوره او دا پروسه بیا د منځه ځي. درنو او قدرمنو هیوادوالو، تمنا لرو چې تاسې د روژې په نیولو سره برلاوه دنه چې زموږ هغه رب چې زموږ دا بدن د ده په اختیار کې دی، زموږ عزت او ذلت د ده په اختیار کې دی، زموږ دا آخرت او دنیا د ده په اختیار کې دی، زموږ خوشحالي او خفګان د ده په اختیار کې دی. راځئ چې دا خپل بدن په روژې میش کې نه، په 12 میاشتو، په ټول عمر کې رب ته تسلیم کړو، خو د روژې په میش کې یو حکم ته اضافه کړو. نو د درنو هیوادوالو، د بیا بیا د هدایاتو او د انوارو د الله په هیله او د هغه څه چې موږ تاسو شریکو د تبابت دیو نقطې نه تمنا لرو چې دې ته په درنښت سره غوږ کېږدي او د خپل بدن او ځان دپاره ترې ګټه واخلي.